السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل ټیکنیکل پښتون. امید ده چې ټول ورو جوړي الله خوشاله او آباد ساته. مرګرو څنګه چې تاسو په لاوله کې سټیټس وکړو دغه شانتي ویډیو سټیټس مونږ څنګه احساس کو دغه ډېر وایرل سټیټس دی د پاکستانی چې کوم ډرامې دي د اردو کوم درامې دي د غیر اغستی دي میز کې ته واړه سینز راغستی دي په هغه باندې هغه چې کوم دین او دغه سازي د واتس اپ سټیټس سازي دا ډېر وایرل دي دا نن سبا په یوټیوب کې او په هر شي کې دا کوم دی په سوشل میډیا کې ډېر وایرل دي خلک ډېر زیات خوښي نو موږ څنګه کولی شو دغه شانتي واتس اپ سټیټس اساس کو هغه لپاره تاسو ته اپلیکیشن ضرورت دی هغه نوم دی کینماستر او لینک په ډسکرپشن کې پروت دی که تاسو ځان سره دغه ځان سره دغه کینماستر را ډاونلوډ کړئ خبرګرو د ټول مخکې تاسو خپل کینماستر اوپن کړئ چې کله کینماستر اوپن کو په میډیا باندې کلیک کړئ تاسو الریډي ځان سره د یوټیوب نه هغه دغه را ډاونلوډ کړی وي ډرامې هغه سین به تاسو ځان سره ډاونلوډ کړی وي هغه به دې نه راواخلئ چې دې ځای نه تاسو کله دا راواغستو تاسو کته شي دا ما دلته کې نه راواغستو دې ځای نه مزه چې مخکې شمه چې کوم ځای کې زه غواړم دغه ځای نه شروع شي نو هغه ځای کې به زه هغه دغه کټ کړم په دې ځای کې نه زه دغه کوم د فالتو چې اوس کوم دا به کټ کړم نو دا به یو پیر په دې ویډیو کلیک کړئ او د قنچې په دې آپشن باندې کلیک کړئ او ټریم ټو لیفت او پلی هډ باندې کلیک کړئ تاسو د فالتو سبا ته ډیلیټ شي دا چې کله ډیلیټ شو بیا په دې ویډیو باندې یو پیر کلیک کړئ او په دې کې د لیسټر د آپشن دی په دې به کلیک کړئ او دا به وایي دا ور چې کوم دی دا به وایي دا به د کوم आवाज دا به اپ کړئ چې دا کله اپ کو نو دې سره چې کوم وځ میوزیک لګوم نو میوزیک ما سره په ویډیو کې دی نو زه به په لیر باندې کلیک کوم که تاسو سره چېرته په اډیو کوئ نو تاسو په دې باندې په کلیک کوئ په دې اډیو باندې تاسو به د اډیو نه ځان سره راولئ ما سره په دغه کې دی نو زه په لیر باندې کلیک کوم بیا په دغه بره میډیا کلیک کوم د دې ځای کې چې کوم دی زه به اوس هغه سونګ چې کوم دی هغه به راواخلم دا سونګ دی ما سره راغی تاسو کته شي دا به زه اوس داسې کار وکړم چې لاندې به لاړ شم په دې کې دلته کې ایکسټریکټ اډیو به کلیک کوم تاسو کته شي موږ سره لاندې دلته کې دا اډیو جدا شو ویډیو جدا ده دغه حالت کې ډیلیټ د آپشن دی به ډیلیټ آپشن به کلیک کړئ ویډیو به ډیلیټ کړئ موږ سره پات سونګ صحیح شو سونګ موږ سره کوم ځای کې پورې دی دا ویډیو به زه دې کې لګا رامخ کې کوم په دې ځای کې پورې به دا فالتو څه به ډیلیټ کوم تاسو کته شي دې ما ډیلیټ کو تاسو کته شي موږ سره سونګ چې کوم ځای کې پورې دی هغه ځای کې پورې موږ دا هغه سره به ویډیو یو شانتي کو او په دې ویډیو به کلیک کو او بیا کنچې په آپشن به کلیک کو دلته کې به کلیک کو ټریم ټو رائټ او پلی هډ په دې باندې کلیک کو دین د فالتو څه ډیلیټ شو موږ سره بیا به تاسو کوو چې په دې کې وځ دلته کې بره دا لوګو د تاسو کته ګورئ د جیو چینل چې کوم لوګو دا غدا نو په دې ویډیو باندې به کلیک کړئ تاسو او دلته کې د کراپ د نشان دی په دې باندې تاسو کلیک واخلئ او په دې دوه کرخو باندې تاسو کلیک کړئ په دې کلیک کو دا به دغه سي راغټ کړئ صحیح شو په خپل ګوته په ذریعہ باندې دغه سي راغټ کړئ تاسو کته شي دا به دغه سره راغټ کړئ چې دغه سره راغټ کو نو دې ځګنې موږ سره اوس هغه لوګو چې کوم دا هغه ختم شو او دغه موږ سره پاتې شو صحیح شو لوګو چې کوم دا موږ لګ رازوم کو نه لوګو پکې پناه شو بیا دې سره اوس موږ لیکل کو نو ولې سره چې اوس تا کم سونګ دې د لیکل به زه کوم نو زه اوس په دې لیر باندې کلیک کوم په دې لیر به تاسو کلیک کړئ او بیا په دې ټیکسټ باندې کلیک کړئ چې په ټیکسټ کلیک کو په دې کې به زه هغه ولیکم صحیح شو ما سره چې کوم سونګ دی هغه به زه په دې ځای کې لیکم تاسو به دغه شانتي ولیکئ چې دا موږ کولی ځکه کې ایموج سره هم لګولی شئ تاسو کار یو قسم ایموج هغه سره لګولی شئ بیا په دغه اوکې باندې کلیک کړئ د دې نه چې بیک شوي بیا په دې کې دا ډبل ای دی په دې باندې به کلیک واخلئ او په دې ځای کې به تاسو داسې کار وکړئ چې دا اردو لیکلی دی په دې کې تاسو کته شئ دې سیټ کې دا اردو دی نو که تاسو سره دا اردو نه وي دلته کې نو تاسو په دلته کې بره د ګیټ مور د آپشن دی په دې کې تاسو کته شئ دا بره آپشن چې کوم دی دا یو آپشن چې کوم دی دا یو په دې باندې به کلیک کړئ او نیټ بان کړئ په دې کې به ځان سره لاندې دلته کې بیا تاسو ته اردو چې کوم نو هغه به ځان سره ډاونلوډ کړئ نو په دې اردو باندې کلیک کوم بیا دلته کې بره تاسو ګورئ په دې ځای کې په دې باندې به زه کلیک کوم زموږ د لیکل چې کوم دی دا په اردو کې شو تاسو کته شئ زموږ د لیکل چې کوم دی دا دلته کې په اردو کې شو صحیح شو دا زموږ سره په اردو کې شو په دې کې لګ لاندې بیا زرال شمه دلته کې لیکل دی آوټلاین باندې به کلیک کوم دا به آن کوم او دا به راکم کوم صحیح شو چې ته به راولم دغه سي چې دا ما چې راوست بیا په دې لیکل یو پر کلیک کوم دا به سیټ نه راکم د ریویو سره به یو شن برابر کوم دغه سي چې دا ما برابر کو دا بلګ راغټ کوم داسي چې دا ما تاسو راغټ کو بیا په دې کې ان انیمیشن تراشي ان انیمیشن چې کوم دی ان انیمیشن ورته تاسو ورکړئ دا یو صحیح شو سلاید لیفت صحیح شو دا بوله ورکړئ او د قصې چې دا بوله ورکو بیا دې نو بیک شي بیا بلاندې راشي اوټ انیمیشن ته چې راشي بیا د دویم نمبر چې کوم دی فیډ دا فیډ به کلیک کړئ دغه شان به شي تاسو لیکل بل چې کله تاسو چې اوس موږ دا سونګ پلی کو جو مثال تور کې دا کرس چې دا ایک خدا کو
دا به داسې اوس ختمیږي نو په دې کې بیا ویډیو دغه شان سټاپ کړئ چې ویډیو مو سټاپ کړه بیا په دې قنچې په دې اپشن به کلیک کړئ او لاندې اخري سر کې چې کوم دی سپلیټ ایټ پلی هډ باندې به تاسو کلیک واخلئ دا به دلته کې 2 شي تاسو کولای شئ موږ سره دلته کې دا 2 شو چې دا موږ سره کله 2 شو بیا چې دلته بله جمله شروع کېږي په دې خوانو لیکلو به کلیک کړئ او دغه شانتې بله جمله به چې کوم دی هغه به داسې سره بیا ولیکئ صحیح شوه نو زه اوس دا ویډیو لږه سټاپ کوم دا لیکل زر کوم د هغې نه پس بیا تاسو ته نوره طریقه زه ښیم صحیح شوه ښه ملګرو تاسو کتلی شئ ما لیکل غوڼ وکړه تاسو کتلی شئ دا لیکل چې کوم دي دا ما غوڼ وکړه په دې کې تاسو بیا دې سره داسې چلو کوئ چې دا لاولني چې کوم لیکل دي د لاولنو لیکلو باندې به تاسو یې پرې کلیک واخلئ چې په دې کلیک واخلئ دا بل راولئ دې سیټ ته لاندې صحیح شو دلته چې تاسو کله راوستو بیا به دې کې دې سیټ کې تاسو دلته کې دې غاړې ته د چابۍ د آپشن ښکاري په دې چابۍ په دې آپشن باندې بیا پرې کلیک کړئ چې په دې کلیک کو دې سر ته به دغه سین راشي دې یو سر ته دا چې کوم دی تاسو کتلی شئ دې سر ته به راشي او دلته کې بره چې کوم دی دا یو په کلیک کړئ تاسو چې دا کلیک کو دا لیکل چې کوم دی دا به لږ داسې راولئ صحیح شو دې خوا به یې راولئ دې ځای ته دغسې په دغه لیکلو به کلیک کړئ دا به دې ځای ته راولئ تاسو اوس کتلی شئ دلته دا زه پلی کوم تاسو وګورئ زموږ د لیکل چې کوم دي دا داسې روان دي دغسې صحیح شو تاسو کتلی شئ بیا دې خوا بل شروع کېږي صحیح شوه دا بل چې کوم دی دا بل به راولئ دې سیټ ته صحیح شوه هغه بیا ستاسو خوښه ده چې په هر ځای کې لګوئ خو لکه هسې زر ته طریقه ښیم بیا به دغه ځای ته راولئ بیا به چې کوم دی دې له د آن انیمیشن چې کوم دی دا به ولا بدل کړئ دا به له دغسې دا چې کوم دی د دې د آن انیمیشن داسې دی دا به دغه شان صحیح دی صحیح شو دا به دغه شان کوي بیا په دې باندې هم دغه شان دې سر ته به راشي په دې چابۍ باندې دغه شان کلیک کړئ او دې خوا دې سر ته به راولئ او بیا په دغه باندې کلیک کړئ او دا لیکل چې کوم دی دا به دې خوا دې سره راولئ صحیح شوه دا به دې ځای ته راولئ تاسو اوس کتلی شئ زموږ د لیکل چې کوم دي دا داسې ځي ګوره ښه تاسو کتلی شئ زموږ د لیکل داسې روان دي داسې نو په دغه طریقه باندې به دا غونډ لیکل چې کوم دي دا به تاسو دغه شانتې کوي کلیک به پرې کوئ او د دې چې کوم دی دغه چابۍ د آپشن چې کوم دی په دې به کلیک کوئ او د سر ته خو به لږ راولئ او دې ځای کې چې کوم دی د ټول نه مخکې به اول تاسو د لیکل چې کوم دی په خپل طبیعت باندې برابروئ نو بیا به وروسته د هغې نه پس بیا دغه چابۍ باندې کلیک کوئ نو د ما د لیکل چې کوم دی دا هم په دغه ځای باندې ټیک دي نو په دې باندې به زه بیا داسې کلیک واخلم او دا چې کوم دی دا به داسې لږ راکټ کړم دغسې ښه تاسو کتلی شئ دا داسې وړوکی او دا به زه داسې راکټ کړم تاسو کتلی شئ دا به زه داسې راکټ کړم اوس تاسو ته زه پلی کوم تاسو وګورئ دغه لیکل چې کوم دی سیډون نه راغلی دا پر میز کې چې کوم دی داسې راغټېږي به بره باندې راځي بیا چې کوم دی دا دویم چې کوم دی دا پسې هم بیا داسې لار راولئ دې لاندې ځای ته داسې چې تاسو دې ځای ته راوستو بیا به چې کوم دی پرې چابۍ په دې اپشن باندې کلیک کوئ او دې خوا پسې راشئ او بیا به دغه د جمع د اپشن چې کوم دی په دې باندې به کلیک کوئ او دا به هم دغسې راغټ کوي صحیح شوه دا به دغسې راغټ کوي ځان ته به داسې راکاږئ راغټ به یې کوي چې دا هم کله راغټ کړو تاسو ته زه دا هم پلی کوم تاسو ګورئ تاسو کتلی شئ د دې د آن انیمیشن چې کوم دی دا به لرې کوي صحیح شو د دې د آن انیمیشن چې کوم دی دې په ځای به دا دویم کلیک کوي صحیح شو دا ځکه چې دا فقره لږه وړه ده نو دا زر ځي راځي نو تاسو د دې آن انیمیشن لرې کړئ بس زه پلی کوم تاسو وګورئ دا هم دغسې راځي اوس چې کوم دی دا دویمه بله فقره شروع کېږي دا بیا چې کوم دی راولئ دې سیټ ته نو هغه بیا ستاسو خپله طبیعت د دغه شان لاول به چې کوم دی لکه اوس مثال طور کې دا لیکل زما په دې ځای باندې ولاړ و صحیح شوه د هغې نه پس چې تاسو لکه دا لیکل چې کوم دی دا به لاول راولئ دې ځګي کوئ فټ کوئ چې دلته کې تاسو کله فټ کړله لیکل د هغې نه پس به بیا دې سر ته راشئ او هله به د چې کوم دی د چابۍ د آپشن وهئ بیا پسې دې سر ته راځئ چې سر ته دې خوا راغلی بیا به چې کوم دی دلته کې به جیم په دې آپشن باندې کلیک کوئ او دا لیکل به بیا وروسته د هغې نه پس دې خوا راکاږئ بیا به ستاسو لیکل چې کوم دی دغه کېږي تاسو اوس کتلی شئ دا داسې ځي راځي نو په دغه طریقه باندې دا غونډ لیکل به تاسو دغه شانتې کوئ نو زه دا ویډیو سټاپ کوم دا غونډ لیکل چې کوم دی هم په دغه طریقه باندې لیکم بیا د هغې نه پس تاسو ته ویډیو کنټینیو وساتئ ویډیو سکیپ کوئ مه ښه ملګرو تاسو کتلی شئ زموږ چې کوم دی مکمل دغه برابر شو لیکل میکل هغې له چې کوم هغه انیمیشن دي هغه ما ورکړئ لیکل په دغه طریقه باندې تاسو کتلی شئ زموږ لیکل برابر شو هغې نه پس به بیا تاسو داسې چلو کوئ چې کله تاسو لیکل دغه شان برابر شو بیا به تاسو داسې چلو کوئ چې په دې ویډیو باندې به کلیک کوئ په دې ویډیو چې کلیک کوو په دې کې به لاندې راشئ او دلته کې چې کوم دی دا دغه به آن کوي صحیح شو چې دا وله آن کوي بیا به دغه شان چې دا آن هم کو تاسو کتلی شئ چې کلر چې کوم دی دا لږ راکم شي صحیح شوه تاسو کتلی شئ دا کلر چې کوم دی دا لږ راکم شو نو په دغه طریقه باندې تاسو دغه کوئ بیا به دې کې چې اوس خپل نیم لیکئ په دغه لیر به کلیک کوئ او په دې ټی باندې به کلیک کوئ اوس په دې کې زه خپل نیم لیکم صحیح شوه تاسو کتلی شئ دا به ما ستاسو چې کوم اکاونټ وي په کوم اکاونټ کې دا ویډیو شیر کول غواړئ نو هغه اکاونټ نیم به ولیکئ چې دا هغه اکاونټ نیم به ولیکو د هغې نه پس به بیا چې کوم دی دا به د دې ویډیو سره یو شان برابر کوي دغسې صحیح شوه داسې به برابر کوي چې دا برابر کو بیا به دې ځای کې دغه به کلیک کوئ دا ډبل ای به کلیک کوئ او په دې کې به ول تاسو پونټ خوښ کوئ پونټ چې به ولور کړو هغې نه پس به بیا لاندې راشئ او دلته کې به ولور کوئ تاسو آوټ انیمیشن به ولور کوئ آوټ انیمیشن به ولور کوئ او دا چې کوم دی دا به 7 پورې دغه شان 7
دا به یې راولئ چې دا هم کله 70 راوستو دا بیا تاسو داسې کوئ لږ معمولي به راغټ کړئ او دا به راولئ په دې ځای کې به دغسې دغه کوي صحیح شو دغه ځای کې به دغسې فټ کوي چې دا تاسو کولی دغلته فټ کو بیا په دې چابۍ په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ چې په دې هم کلیک واخلئ دې کې به دې سر ته راشي دغسې چې دې سر ته تاسو کله راورسېدئ تاسو ګورئ په دې سر ته چې تاسو کله راورسېدئ دا بیا چې کوم دی په دغه لیکلو باندې داسې دباو ونیسئ دا به داسې راولئ صحیح شو دې سر ته به یې راولئ په دې ځای کې به یې داسې پناه کوي صحیح شوه په دې کې چې تاسو کله داسې پناه کوو مکمل به دا داسې پناه کوي چې دا داسې پناه شو تاسو زه ویډیو پلی کوم تاسو وګورئ دې سر کې چې کوم دی په دې لیکل باندې به کلیک کوئ او دا لیکل چې کوم دی دا په دې کې بیا دوباره وروسته پناه کوي دغسې صحیح شوه چې دا تاسو اوس پناه کوو زه تاسو ته دا ویډیو پلی کوم تاسو وګورئ زموږ دا نیم پکې چې کوم دی دا پکې هم دغه شانتې روان دی تاسو ورته کتی شئ ښه مزدار سورناک دی تاسو ګورئ ورته په دغه طریقه باندې تاسو چې کوم دی خپل واتس اپ سټیټس جوړولی شئ او ډېر مزدار ځکه چې دا ډېر وایرل دی ډېره مزه هم کوي دا هر سړی اوس چې کوم دی نن سبا د اردو سټیټس چې کوم دی دا هر سړی خوښوي نو چې کله ستاسو ویډیو دغه طریقه باندې کله سیو شوه تیاره شوه ستاسو ویډیو تاسو کتی شئ زموږ ویډیو په دغه طریقه باندې تیاره شوه نو دا ویډیو چې کوم دی دا به اوس بیا تاسو ځان سره سیو کړئ نو په سیو کولو لپاره دلته بره په دې سر کې دا آپشن دی تاسو کتی شئ دا یو دغه شي دا آپشن دی په دې باندې به کلیک کوئ چې په دې هم کلیک کړو ویډیو چې کومه ده FHD 1080p کې به ځان سره سیو کړئ چې په دې کې 30 صحیح شو او په دې ځای کې چې کوم دی 1080 صحیح شو دا چې کوم دی دا پسې راپول کوي بیا په دې ایکسپورټ باندې کلیک کوئ او دې ته په صبر وکړئ چې ستاسو ویډیو تاسو سره سیو شوه صوت هغه کرښولې ورسي نو ستاسو ویډیو به ستاسو سره سیو شي نو ملګرو که ویډیو خوښ شوي وي نو ویډیو سره لایک کړئ چینل ته سبسکرایب کړئ او د بلې ویډیو پر وس مله کوي اجازت السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بای